يا أيها الذين آمنوا يا كسانو تيمان مرور إذا قمتم إلى الصلاة أركلا تشودريكي تاسو مانزتا فاغسلوا وجوهكم نوين زي مخون أخبر وأيديكم أو لاسون أخبر إلى المرافق تر سنگلو پوري وامسحوا برؤوسكم أو مسوكي بخبر سرون باندي وأرجلكم أو إن زي خبر يخبي إلى الكعبين ترجعوا پوري وإن كنتم أو كچرتي تاسو جنوبا فحالت د جنابت کې فطهرون بیا ځان ښه پاک کوي، یعنی د سر نه خپو پورې ټول ځان پاک کوي. اودس کې خو چې کوم دی نو په پوزه کې اوبه اچول او یا چې کوم دی خوله کې اوبه اچول دا څه فرض نه دي، خو په غسل کې دا فرض دي چې په پوزه کې مو اوبه اچي تر اخره حده پورې چې څومره خوب دغه به کوي چې څومره چې کوم دی نو په ښه انداز ته پوزه کې اوبه اچولی شي، پوزه کې اوبه واچوي او غلغله به وکړي، خوله کې به مو اوبه واچوي او د سر نه خپو پورې ټول بدن باندې به اوبه واړي. وإن كنتم او که چېرته یې تاسو مرضا مریضان او علی سفر او یا په سفر باندې او جاء احد منکم او یا راشي یو کس تاسو نه من الغائط دو دسمات نه او لامستم النساء یا تاسو مسکی خزو لرا فلم تجدو ما ان بس نمومی تاسو اوبا فتیممو بس قصو کی سعیدا طیبا دا پاک خوری فمسحو بوجوهکم بس مسو کی پخپلو مخونو باندی و ایدیکم او پخپلو لاسونو باندی من هو ددغ خورینا ما یرید الله اراده ندری الله پاک لیچالا علیکم دا چی اگر زی پتاسو باندی من حر جنس سختی ولكن يريد لكن اراد لري الله پاک دی طاهركم دا چې پاک کی تاسو ولی یتم نعمته علیکم دې د پاره چې پر کی نعمت خپل علیکم پتا سو باندې لعلکم تشکرون دې د پاره چې تاسو شکر گزار شئ. بس په دې آیت کریمه کې پرون بیان شوی د اودس متعلق الله پاک فرمایي چې کله تاسو د مس کولو اراده وکئ او مستباسئ نو د دې مونځ د پاره اول نه اودس پکار دی او د اودس کوم ضروریات دي، ضروري اندامونه مینځل دي، د هغې بیان الله پاک و فرمایلو چې کوم فرایض دي. په اودس کې دا څلور څیزونه فرض دي: فاغسلوا وجوهکم و ایدیکم، یو دا چې تاسو مخونه وینځئ، دویم دا چې لاسونه وینځئ الی المرافق تر څنګلو پورې، وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین او تاسو په خپلو سرونو مسح وکئ او خپلې خپې تر ګټو پورې وینځئ. دې تحقیق پکار دی، تاکید پکار دی په دغه اودس کولو کې چې دا کوم اندامونه الله رب العزت وښودل چې په دې کې سزې اوچ پاتې نه شي. که چېرته په دې اندامونو کې یو ځای اوچ پاتې شو نو اودس نه کیږي، او که چېرته اودس ونه شي نو بیا مونځ نه کیږي. او چې بغیر اودسه څوک مونځ کوي او سجده لګوي دا ډېر لوی جرم دی، په گناهونو کې لوی گناه ده. د دې وجې نه حدیث پاک راځي، حضور پاک صلی الله علیه وسلم یو کس کوری نه چې اودس یې وکړه او دا پوندې اوچ پاتې شوی وې په اودس کې. کله داسې کیږي سړی اودس وکړي ګیټۍ اوچ پاتې شي، د چا پونده اوچ پاتې شي، د چا سنگل اوچ پاتې شي، د چا په مخ کې صحیح سا د زن د لاندې یا چې کوم دی نو د دې غوږونو ته نږدې دغه حصے اوچ پاتې شي. نو په داسې حالت کې بیا مونځ نه کیږي. نو یو کس ولید حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام چې دا کندې اوچ پاتې وي، حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام ورته ډېر په غصه کې او په اوچت آواز سره او فرمایل چې دغه پوندې چې کمې دي، چې کمې اوچ پاتې شوې دي، دا به تا جهنم ته ورسوي. درې ځلې دا خبره وکړه
نو فرمایي چې دا ډېر سخت وعید دی چې څوک په اودس کې چې کوم دی نو کمزوري کوي د اودس نه ځان خلاصوي نه ښه په صحیح طریقې سره هر یو اندام درې درې ځل وینځل دا پکار دی د سنت موافق اودس کول پکار دی او دا کوشش پکار دی چې په اودس کې چرته یو ځای هم خوش پاتې نه شي دغرنګې پرون هم دا خبره شوې وه دا بعضې زنانه داسې وي چې هغوی په دې نوکونو باندې نوک پالش لګولی وي دا وچ پاتې شي دې ته اوبه ونه رسېږي کله کله زنانه داسې وي اوړې هغه کړي وي او په دې نوکونو پورې اوړې نښتې وي د هغې د لرې کولو او د صفا کولو اهتمام ونه کړي دا وچ پاتې شي کله یو انسان داسې وي چې هغه نوکونه ډېر لوی ساتلي وي د نوکونو صفایي نه کوي او په دې نوکونو کې ګندونه ډېر جمع شوي وي نو چې دی کله اودس کوي نو د نوکس او د ګوتو دغه چوندې چې کوم پاتې هغه د ګن نه ډکي اوبه ورته ونه رسېږي اودس نه کېږي د دې خیال ساتل پکار دي کله کله یو انسان داسې وي په دې ګوتو کې هغه چې کوم دی نو مندرې اچولې وي ګوتمې اچولې وي خصوصا زنانه او بعضی نارینه هم دا استعمالوي نو پکار دا ده چې د اودس په وخت کې دا بالکل د لاس نه لرې کړي د چا ګړۍ وي د هغې زنځیر چین داسې کلک نښلی وي د لاس پورې چې د هغې د لاندې اوبه نه ځي کله کله د ګړۍ سره څوک اودس کوي دغه شان نور څیزونه وي نو کوشش دا پکار دی چې دا د لاس نه لرې کړی شي کله په سر باندې مسه کوي نو د سر مسه کله چا ټوپۍ په سر وي د چا رومال څادر په سر وي د چا لوپټه په سر وي نو پکار دا ده چې د مسې په وخت کې سر بالکل چې کوم دی نو هغه څه شی شي وزګار شي د دغه څیزونو نه ځکه چې دا مسه ستا په سر باندې وشي داسې نه چې ده په ټوپۍ او یا په څادر باندې مسه کوي د دې لږ خیال ساتل پکار دی د اودس او د مز اهمیت په زړه کې ساتل پکار دی نو الله پاک فرمایل چې دغه څلور اندامونه د دې وینځل او یا چې کوم دی نو د دې سر مسه کول دا په تاسو باندې لازم دي په دې کې خو کوشش کوئ وإن كنتم جنبا فطهروا الله پاک فرمایي چې کله تاسو جنوب یې په حالت د جنابت کې نو بیا د خپل ځان د پاکوالي ډېر زیات اهتمام وکړئ ځان ښه پاک کړئ حدیث پاک راځي حضور پاک علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي د هر ویښته د لاندې د دې جنابت اثر وي د دې جنابت هغه اثر او هغه پدیتی د هر ویښته د لاندې وي د دې وجنه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه وختي وو چې کله دا خبره واورېده نو وختي کټ کا سر گنجې کا همیشه وې سر گنجې ساتو تپوس نو شو دا ونی او حضرت ما د نبی صلی الله علیه وسلم نو ورې دلی دي چې د هر وخت د پر اندلاند چې کم دی نو څه شي وي دا په دې تی وي اثر د جنابت وي او زما وخت ډېر ګندی دا سينه چې په ما باندې غسل ضروري شوی وي او زما د دې وختو بیخونو ته اوبه ونه رسېږي او چرته چې کوم دی نو نقصان ونه شي او زموږ استاذو څه شی وي موږ یره وخته مې خرابېږي شوشه مې خرابېږي او یا چې کوم دی نو څوک ځان له شوشه جوړوي چا دوی لوی نوکونه ساتلي وي او د دې پروا نه کوي چې زما اودس کېږي او که نه کېږي چا به بیا رنګونه مګلي وي د پاسه د دې پروا نه کوي چې زما اودس کېږي او که نه کېږي زما مونځ کېږي او که نه کېږي پروا نشته اهمیت نشته دې خبرې نو بیان وشو مخکې د اودس او بیا ورپسې بیان وشو د غسل او دلته ورپسې بیان کېږي د تیمم الله فرمایي وإن كنتم مرضى أو كچرتي تاسو مرضى مريضان
او على سفر جاي په سفر باندې او جاء احد منكم يا راشي يو كستا سنا من الغائط دو دسماتنا او دسمات کی غټ یا واړه بولو کی او لامستم النساء او یا تاسو مسکی خزو لرا فلم تجدو ما ان بس نمی تاسو غبا فتیممو سعیدا طیبا پس تیممو کی پاک خاور باندی بیا تیممو کی تیمم دا د سو وجو نه جایز ګرځي. تیمم دا قائم مقام د څه شي دی؟ د اودس، د غسل. که څوک په حالت د بې اودسۍ کې وو که په حالت د جنابت کې وي، د دې دپاره تیمم دا هم یو قسم دی او یو طریقه ده. د تیمم چې کوم شرایط دي او کوم فرایض دي هغه هم چې کوم دی نو دی حصه د آیات کې ذکر کی. خو د دې نه مخکې الله پاکو فرمایل چې دا تیمم به کم خلق کوي. چا د پاره پکار چې دی تیمم وکړي، اودس به نه کوي، تیمم وکړي. دو وجه الله پاک ذکر کی. یو وجه دا ده چې تاسو بیمار یی، او دویم وجه چې کوم دی نو د سفر ده چې تاسو مسافر یی، او په حالت د سفر کې تاسو ته د اوبو درک نه معلومیږي، اوبه در سره وینه. نو دغه دوه وجه دي د تیمم د جواز دپاره. یو څه شی دی وین کنتم مرضا چې تاسو بیمار یی، خو بیماری به څنګه بیماری وي؟ یو خو داسې بیماری وي یو سړی وي یاره تبه مې ده او یخنی مې ډېره زیاته کی او اوبه م یخې دي، که زه اوس اودس کومه نو یخنی مې کیږي، د یخنۍ د وجې نه دی اودس پرېږدي او تیمم وکړي. نو دا ټیک خبره نه ده، دا ټیک خبره نه ده. یا سې دی یو سړی یخنی کیږي او سهر وخت کې راپاسي یاره ګرمې اوبه خو نشته دی، اوس یخې دي او یخې اوبه خو په بدن مې خې نه لېږي، زه به تیمم وکړمه، دا خبره ټیک نه ده. مرض، هر هغه مرض چې کله دغه مریض په خپل ځان باندې ګمان دا پیدا شي که زه چېرته دا اوبه استعمالومه نو زما د مرګ خطره ده، په دې کې په دې کې زما څه شی ده؟ د مرګ خطره ده. هسې نه چې زه مړ نه شوم، نو د مرګ د یرې نه که چېرته دی اودس پرېږدي او تیمم نه کار واخلي دا ټیک دی، دا جایز دی. دویم، هغه مرض چې په دې اوبو سره دا مرض زیاتیږي، یو خو داسې یو سړی ویره ماته تکلیف دی، نو تکلیف خو خامخا وي، په یخنۍ کې هر چا ته تکلیف وي. یو سړی بوډا شو نو هغه ته هر وخت به تکلیف وي، خو داسې نه چې دی به هر وخت تیمم کوي. دی که ګرمې اوبه استعمالوی شي ګرمې دې استعمالوي، او که یخ استعمالوی شي یخ دې استعمالوي، خو دی به اودس کوي خامخا او تیمم به نه کوي. اوس که چېرته داسې وي چې دی دا بیمار داسې بیمار وي چې دی وایي زه دا تیمم کوم دا اودس کوم، نو په دې سره زما دا بیماری نوره زیاتیږي، زما دا بیماری نوره زیاتیږي، نو بیا دلته پکار دی چې دی د اودس نه کوي او د اودس په ځای باندې تیمم وکړي. د دې تیمم دا فتوا به ورته څوک ورکوي؟ نو په دې کې فقها لیکي، یو خو دا چې دا کم یو کس مبتلا بهی دی، کم یو کس مریض دی، کم یو کس بیمار دی، نو دی د خپل ځان لپاره فتوا د خپل سوچ نه بخپله ورکړي، خپل ځان ته بخپله وګوري. کله کله یو سړی راشي که نه د ملا صاحب نه تپوس کوي یاره دا چل بیمار یم دا چل دی بیمار یم دا چل دی، نو ستا دا بیماری یو خو کته دا بیماری ستا دومره وي نه ته زیاته یاد کې دی ملا صاحب ته یا مفتی صاحب ته، نو هغه ته خو پته نه لېږي، دا خو به ستا ته پته لېږي چې ستا بیماری په کم حد کې ده. نو دا کم یو کس چې مریض دی، کم یو کس چې بیمار دی، نو هغه دې خپل ځان ته پخپله وګوري، الله پاک دې حاضر ناظر کی او دې ګوري چې یاره زه دا اودس کومه که نه داسې د روژې مسله هم ده، داسې نورې مسلې هم دي،
کله کله دا سړی کم دی نو دا الله پاک د حکم نه د ځان خلاصولو دپاره د مفتی د خولې نه صرف دا ویستل غواړي چې دی راته ووي په زه ته کې ته معاف یې صرف دا خبرې ویستل غواړي که مفتي صاحب ورته وایي چې نه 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 داسې نه ده نو دی ورته په بله راته وشي نه چې دا مسله ده پکې چې داسې نه وي نه چې دا مسله ده پکې چاته یو مشکل پېښ شي که نه نو دی د مفتي د خولې نه خالي د جواز فتوا غواړي یو ورځ مفتي صاحب سره ناست وو یو استاد محترم سره یو کس ورله راغ طلاق یو مسله وه ورته ویل چې داسې چل دی ښځې ته مې طلاق ورکړی او داسې داسې مې ورته ویلي دي نو بس هغه ورته وایي بس زه بس کار دی کړی دی وي دا ښځه باندې طلاق ده دی ورته نه چې داسې نه وه که نه داسې مې ورته ویلي وو که نه نو بس ورته سړی غوسه شو ورته مفتي صاحب ورته زه ورک شه یو خو چې کوم دی نو ښځې ته طلاق ورکړی طلاقي او بل ولو جواز ګوري او ورته پس زه نور تعالی جواب نه در کوم لیکلې فتوا ما له روړه چې څه شی کړي دي هغه ټول په یو کاغذ ما ته ولیږه او زه به له جواب ولیږم زه چا تاسو فتوا نه ورکوم ځکه چې زه د یو فتوا درکړم ته په بله راته وشي چې بله فتوا درکړم ته په بله راته وشي تاسو غواړئ چې ته خبرې بدلې را بدلې نو دا خلک هم داسې کوي عام طور چې خالي د مفتي د خولې نه د جواز فتوا اخلي بس نور خبرې ورته ته کوي که نه بیان خو ورته ته کوي نو که بیان تا صحیح وکم فتوا به صحیح ملو شي که بیان دی غلط وکم فتوا به غلطه ملاوي داسې نه چې مفتي تا ته وویل چې زه ټیک ده ټیک ده نو دا تا دپاره جایز شو دا څه ونه ده نو دلته فقها لیکي نو چې دا کم یو کس بیمار دی دی دې په خپل ځان باندې په خپله نظر واچي چېره په دې اودس سره د دې بیماري زیاتیږي او که نه که چرته د ده دا یره وي چې او زما بیماری به ورسره زیاته شي بس نه دی کوي بس د روژې میاشت ده کله کله یو سړی راشي ملا صاحب ته ویي یاره زه خو بیمار یم د روژې څه حکم دی روژه ونیسم که ونه نیسم نو د مفتي نه ته تپوس مه کوه د ملا نه تپوس مه کوه ته خپل ځان ته په خپله وګوره چې روژه نیوی شي که نه شي نیوی خپل ځان ته په خپله وګوره چې دا روژه ته نیوی شي او که نه شي نیوی که نیوی شي نو بیا به کې چانه فتوی مه غواړه بیا به روژه خامخا نیسي او که نه تا ته مشکل دی او ته ترسره کولی نه شي دا روژه بس ما دی خو الله به حاضر ناظر ګڼي په دې سوچ باندې داسې نه چې د قیامت په ورځ خو به زه د الله په دربار کې پیش کېږم الله پاک به ما نه تپوس کوي چې تا د اودس ولې نه کولو او بغیر اودس دې لمونځ کولو ځان له دې اسان طریقه کتلې وه تیمم دې وکړو ودرې د لمونځ دې وکړو یا تا چې کم دی نو په یخنۍ کې خپې نه وینځلې جرابې دا چولې وي او بس آسان کار دې کولو لون لاس به راغ خو مسه دې پیوکا او بس ودرېدې او بغیر خپې وینځلو دې چې کم دی نو لمونځ وکړو نو ته اوس وګوره چې الله پاک ته د الله پاک په دربار کې ته دې رسې جواز پیش کولی شي بیا څه جواز پیش کولی شي که څه جواز پیش کولی شي بس ټیک ده ته آزاد یې او که چېرته جواز نشي پیش کولی جواز نشي پیش کولی نو بیا هغه کار مه کوه دغشان نور ډېرې مسلې دي قرآن پاک کې الله پاک فرمایي که نه د قیامت په ورځ به الله ربالعزت داستا ټول عملونه محفوظ کړي وي عملنامه په لاس کې درکړي او څه به فرمایي اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا هلته به د عملنامه باندې تا باندې چې کوم دی نو نور څوک فیصله نه کوي نه به مفتي صاحب وي نه به قاضي وي او نه به جج وي او نه به څوک وي بلکې الله پاک به فرمایي دا ستا عملنامه ده وګوره دا تا څه کړي دي او خپله فیصله په خپله وسوکړه چې دا ټیک کړي که غلط دی کړي دا تا ښه کړي دي که بد دی کړي دي څنګه دی کړي کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا په تا باندې خپل ځان نن فیصله کوونکی کافي دی خپل حساب په خپله وکړه بس وګوره تا دا کار ټیک کړی که غلط دی کړی ته په خپله ووایا نو مطلب دا دی هر سړی په دې باندې پوهیږي چې زه دا کار ټیک کوم که غلط کوم زه دا کار ټیک کوم که غلط کوم په ځان باندې پوهیږي اوس هم پوهیږي خو کله کله د سترګې پټې کړي او غلط کار وکړي سترګې پټې کړي او همدغه رنګه چې کوم دی قیامت په ورځ باندې به هم بیا پوهیږي چې دا کار ما ټیک نه دی کړی نو الله پاک فرمایي وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَىٰ أَوْ كَشَرْتَ تَاسُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ جَايِ پَ سَفَرْ بَانْدِ ها نو یو دا چه مریض
د دا بیماری زیاتیږي نو د بیا ودس نه کوي. دویم دا کده باندې خطره د مرګ وي بیا د مودس نه کوي. او دریم دا چې چرته یو ډاکټر یو حکیم مستند ډاکټر او حکیم هغه ورته وایي چې یاره بس ته تا لپاره اوبو استعمال ټیک نه دی مه کوه. کله کله یو مریض داسې وي هغه چې کم دی نو په خپل مرض باندې ډېر پوهېږي نه او ډاکټر ورته ټیسټونه میسټونه او تحقیقات ولوکي هغه ورته وي ګوره د اوبو به تا ته نقصان درکړي اوبو نه به ځان لرې ساتي. مریض ته عام طور پته نه لېږي کله کله داسې وي. ډاکټر ورته وایي چې ته به دا اوبه نه استعمالې بیا هم جایز ده بس تیموم دیو کې اوبه دې نه استعمالې. خو ډاکټر به کم یو ډاکټر وي. د دې لپاره هم درې شرایط دي. یو دا شرط دی چې دا ډاکټر به مسلمان وي. ګورئ د مسلمان ډاکټر نه به دې علاج کوي. موږ تاسو خو دې هم پروا نه کوو که نه عام طور ګوري مسلمانان وي او دې وي یاره دلته یو سکھ دی هغه ډېر ښه علاج کوي هلته یو هندو دی هغه ډېر ښه دی او لباس پکې چې کم دی لاړ شي دلته یو قادیانی دی هغه ډېر ښه علاج کوي. زموږ په دې علاقه یو قادیانی ډېر مشهور دی دې بازی خیر وکړي او زموږ د علما فتوا دا ده ګوره خیال کوي ګوره د قادیانی علاج مه کوئ دا ګوره حرام دي. خیال کوي قادیانی اعلان نه شي. زموږ دا خلک ډېر په شوق باندې قادیانی لیځي وایي قادیانی ډاکټر دی وایي هم ورته قادیانی او دی ځي هغه نه علاج کوي د پیغمبر د دشمن نه علاج کوي د خپل دین د دشمن نه علاج کوي. مسلمانان ختم شو زه لږ مسلمانان خو نه. نو که چېرته دا قادیانی تا ته وایي چې ستا دپاره ودس نه دی په کار ته تیمم نه کار اخله دا به نه منلې کېږي. شرط به پکې دا وي اولنۍ چې دا ډاکټر به مسلمان وي. که مسلمان ډاکټر ته وایي چې تا ته اوبه استعمال ضرر درکوي اوبه مې استعمالوه نو بیا ټیک ده. دویم شرط به دا وي پکې چې دا مسلمان ډاکټر کم وي نو دا به چې کم دی نو سي دا به پابند د صوم او صلات وي. دی به څه شی وي په خپله به مونځ ګزاري. که چېرته دی په خپله مونځ ګزار وي ستا د مونځ به هم ورسره غم وي او که چېرته دی په خپله مونځ ګزار نه وي هغه په خپله دی کم دی نو د مونځ پروا نه کوي نو ستا د ودس او د بې ودسې څه پروا ساتي. او دریم دا چې دا ډاکټر کم وي نو دا به مستند ډاکټر وي. څه شی بهي مستند ډاکټر داسې ډاکټر بهي چې د سره به د خپلې ډاکټرۍ سند وي سرټیفیکیټ به ورسره چې او دا ډاکټر دی ایم بی بی ایس دی ډګریانې حاصلې کړي دي. او که چېرته یو کس داسې وي چې ډاکټرانو سره یو سوری د ناسته پاسته کړي وي او بیا ځان د کلینک کولو کړی وي دا کلیوال خلک بله راځي ستنې هم ورته وایي ګوړې هم وله ورکوي کوړې هم وله ورکوي او خلک وایي دا ډاکټر دی. نو که دا ډاکټر چاته وایي چې یاره بس تا دپاره اوبه نقصان دي دي او ته اوبه مې استعمالوه خیر تیموم باندې کار کوم د دې ډاکټر دا خبره به چې کم دی قابل قبول نه وي مستند ډاکټر. نو الله پاک فرمایي و ان کنتم مرضا او که چېرته یې تاسو مریضان او علی سفر یایي په سفر باندې او جا احد منکم یا راشي یو کس تاسو نه من الغائط د ودس مهاتینا او لا مستم النساء یا تاسو مسکی ښځو لره فلم تجدو بس نمومئ تاسو ما ان اوبه اوبه نمومئ اوبه درسره نشته دی. علما فرمایي فقها لیکي چې تر یو میل پورې ته به د اوبو درک لګې او که چېرته ستا یقین دا چې یاره یو میل مزرم زه وکړمه یو میل ګیر چاپیره هر طرف ته داسې نه چې د شا طرف ته یې نږدې اوبه شته دی او ته په مخکې روان چې یو میل خو ماته اوبه نشته دی نه شا ته مخې ته ښي طرف ته ګس طرف ته هر طرف ته به ته ګورې چې په یو میل اندازه کې هم تا ته اوبه میلاوېږي اوبو له به ځان رسوي او که چېرته نه میلاوې دی درته بیا خیر دی بیا خیر دی ته چې کم دی نو تیمم کولی شي. نو چې کله درته اوبه نه میلاویږي فلم تجدو ما ان بس نه مومئ تاسو اوبه فتیممو نو بیا تاسو نیت وکئ قصد وکئ اراده وکئ. تیمم تیمم څه ته ویلی شي دا قصد او ارادې ته ویلی شي. تاسو قصد وکئ نیت وکئ سعیدا طیبا د پاکې خاورې هغه خاوره چې هغه پاکې وي. نو په تیمم کې دا شرطونه دي فرض په دې کې چې کوم دی درې سیزونه دي. یو دا
چې نیت به کوي، نیت په دې کې فرض دی. که هسې دا خاوره راغستې او په مخ دې مګلې او په لاسونه یې مګلې او لوبې دې کولې او بیا وایي چې ما خو ټول مخ او لاسونه چې کوم دی په خاورو باندې مګلې رامګلې دي، بس زما تیمم شوی دی، نو دا به نه ګورې، دا به تیمم نه وي، نیت به کوي، قص به کوي. نو فرمایي فتیممو، بس قص وکوئ تاسو، نیت وکوئ تاسو، سعیدا د خاورې طیبا چې پاکه خاوره وي. فامسحوا بوجوهکم، بیا مسحو کوئ تاسو بوجوهکم په خپلو مخونو باندې، سعیدا طیبا خاوره، او د خاورې د جنس نه چې هر یو څیز وي، د خاورې د جنس نه چې هر یو څیز وي. دا بعضې خلک هغه د خاورې په ځای باندې نور څیزونه د تیمم دپاره استعمالوي. زموږ عام طور خلک داسې کوي چې کله کله دا خپل څادر راوالي کی دي، بس زه په لاسونو کې په مخ باندې دی. اوس څادر کې چې کوم دی نو څه شی دی؟ څادر خو سره ځمکې نه دی جوړ شوی، یا یو کاڼی دی، یا یو پوخ دیوال دی، څه شی دی؟ نو کله کله په هغې باندې سړی دغو کې لاس پې راکاږي او بیا وایي بس ما تیمم وکړو. دا تیمم نه دی، ګورئ خیال به کوي، دا ځان نه دوکه ورکول دي، دا شی ټیک نه دی. البته داسې کیدای شي پخوانو خلکو به په څادرونو باندې تیمم کولو، نو هغوی سره یو جواز و. نن سبا چا سره جواز نشته، ګورئ پخوا چې به خلکو جامې واچولې که نه، زمیندارانو وغیره، نو هفتې هفتې به په دې جامو کې تیرولې. که یو څادر به و نو پای کې به میاشتې تیرولې. د ژمي په سر باندې به څادر اوچت کړو، ژمی به تیر شو او دا څادر به مینځلو نه. کله به چې کوم دی نو پټوله لاړه که نه، په دې سادین کې به هغه سر ته کېښو، په سم لاس ته کله به ځان ته ښکته وغوړولو، په خاورو کې به یې غورځولو. نو هغه چې تا راواخستې داسې به یو څنډولو، خاورې به ترنه دوړې دی. نو که نن هم په یو کپړه کې داسې خاورې وي چې ته داسې وخوځې او خاورې ترنه دوړېږي که نه، هغې تیمم کېږي، بیا هغې بیا تیمم کېږي. یا یو کاڼی دی، مثال دغه کاڼی دی، ګورې د جومات په کاڼې باندې تیمم نه کېږي، د جومات په فرش باندې. او جومات که ډېر خاورې مورې پرتې وي، ته وایي یاره په دې به تیمم وکړم، په هغې نه کېږي، ګورئ په دې منع دی. د مسجد په ځمکه باندې، د مسجد په فرش باندې، په دې باندې به تیمم بالکل نه کوي. خو عامو ځینو کې یو کاڼی دی، ټیل دی، هر څه دی، او په دې باندې ښه کافي دوړه پرته ده، ښه ډېره دوړه پرته ده، او په دې باندې تا لاس ووالو او لاسه دې دوړه ولګېده، په دې باندې بیا تیمم جایز دی. خو هغه تیمم چې کوم دی په دوړه باندې دی، په دې کاڼي باندې نه دی، په دې لرګي باندې نه دی، په دې څادر او کپړه باندې نه دی، او په څه باندې دی؟ په دوړه باندې دی، په ګرد باندې دی، په خاوره باندې دی. نو فرمایي فتیممو، بس تاسو قص وکوئ سعیدا طیبا د پاکې خاورې. فامسحوا بوجوهکم، نو بیا یو دویم فرض په دې کې دا دی چې تاسو به یو ځل په دې ځمکه باندې لاس ووهئ، بیا به دغه لاس روچت کوي، مسحب وکوئ په خپلو مخونو باندې. خو د مخ څومره حصه به ته مسحکې په دې کې، څومره حصه چې ته په اودس کې وینځې، څنګه چې په اودس کې وینځل فرض دي، نو همدغه رنګ یې چې کوم دی نو په تیمم کې مسح کول فرض دي. داسې نه چې تاسو نه چې کوم دی نو دا په مخ کې چرته څه لږه حصه د مسح نه اضافي پاتې شوه، نو بیا به دا تیمم نه کېږي، ګورئ. وایدیکم، او مسح کوئ تاسو په خپلو لاسونو باندې. څومره به لاسونه مسح کوئ؟ څومره چې په اودس کې وینځئ، یعنی سره د دغه څنګلو، دا څنګلې به هم په مسح کې راولئ. من هو د دغه خاورې نه، ما یرید الله، اراده نه لري الله پاک دی، جعل علیکم، دا چې وګرځئ په تاسو باندې من هر جنس سختی، ولكن يريد لكن يراد لدي الله پاک يطهركم چه پاک کی تاسو، وليتم نعمته، او دې لپاره چې پوره کړي الله پاک نعمت خپل، عليكم په تاسو باندې، لعلكم تشكرون، دې لپاره چې تاسو شکر گزار شئ. یا ایها الذين امنوا يا كسانو چې ایمان مروړې، اذا قمتم الى الصلاه، هر کله چې ودرېږئ تاسو مانځه ته، فاغسلوا وجوهكم، نو وینځئ مخونه خپل، وايديكم، او لاسونه خپل، الى المرافق، تر څنګلو پورې، وامسحوا برؤوسكم، او مسح وکړئ په خپلو سرونو باندې، وارجلكم،
وأرجلكم أو وينزي خبر يخبي إلى الكعبين ترجعوا بوري وإن كنتم أو كشرتي تاسو جنوبا فحالت جنابت كيف فطهرون بأذان خباك كي يعني ده سر نخبو بوري تو أذان پاك كي أو بودس كم جي كم دينو دري فرز دي با غسل كي بودس كي خوجي كم دينو پا پوزا كي وبا چولو يا جي كم دي خلق كي وبا چول لا سفرز نيري خو پا غسل كي دا فرز دي چه پا پوزا كي ما وبا چه تر آخر حد پوري چه سوم خب دغه به کې چې څومره چې کم دی نو په ښه انداز ته پوزه کې اوبه اچولی شئ پوزه کې اوبه واچوئ او غړغړه به وکړي خوله کې به مو اوبه واچوئ او د سر نخپو پورې ټول بدن باندې به اوبه واړئ وان کنتم او که چېرته یې تاسو مرضا مریضان او علی سفر او یا په سفر باندې او جاء احد منکم او یا راشي یو کس تاسو نه من الغائط دو دسماتنا او لامستم النساء یا تاسو مسکی خزو لرا فلم تجدو ما ان بس نمومی تاسو اوبا فتیممو بس قصو کی سعیدا طیبا دا پاک خوری فمسحو بوجوهکم بس مسو کی پخپلو مخونو باندی و ایدیکم او پخپلو لاسونو باندی من هو ددغ خورینا ما یرید الله اراده ندری الله پاک لیا چالا علیکم دا چه اگر زی پتاسو باندی من حر جنس سختی ولكن يريد لكن اراده لري الله پاک دی طاهركم دا چې پاک کی تاسو وليتم نعمته عليكم دې د پاره چې پوره کی نعمت خپل عليكم پتا سو باندې لعلكم تشكرون دې د پاره چې تاسو شکر گزار شي وصلى الله تعالى على خير خلق محمد واله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا فترحمنا لنكون من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.